بسم الله الرحمن الرحيم. لكتشر كده ان شاء الله مونجا ديسكشن كوكو كمبيوتر ميموري ترمينولوجيز يا كمبيوتر ميموري ميجرمنتس سو بوتا ميجرمنتس وي يا كمبيوتر ميموري يونتس باندي بيسيكلي كل شيء تاسو وداني لاب كيس سيلينج يا بارتشيزن كوي هذا سي يونتس باندي وي كم تكيجي وي كيلو جرام يا دين الاو جرام وي من وي تدري وي تن وي अंदर के मुंह से कंप्यूटर्स के कंप्यूटर के मुंह से बेसिक यूनिट्स भी अगर यूनिट्स से भी अगर मैं इंशाल्लाह मैं दे लेक्चर को मंगा डिस्कशन करूं तो न मैं के अवल लज मंगा डिस्कशन करूं पर बिट बांधी व्हाट इज बिट बिट से तो वे रिशी द स्मॉलेस्ट कंप्यूटर मेमोरी द मुंह से रहा द कंप्यूटर मेमोरी के टोल के स्मॉलेस्ट मेमोरी द सर का मुंह से रहा किलोग्राम दे किलोग्राम के मुंह से 1000 ग्राम भी यो ग्राम बेसिकली दी तो बिट वे रिशी بیٹ به همیشه د پاره دا به مونږ سره یا زیرو وي او یا به ون وي بیٹ نه مونږ سره ټو کیدی شي نه تری کیدی شي نه فور کیدی شي د دې ویلیو همیشه د پاره مونږ سره زیرو یا ون وي او دې ته باینري ډیجیټ هم ویلی شي باینري ډیجیټ څه ته ویلی شي زیرو اور ون ته کمپیوټر کې چې تاسو هر څه سیو کوئ که هغه ټیکس وي نمبر وي امیج وي آډیو وي ویډیو وي دا همیشه د پاره په باینري ډیجیټ کې یعنی 01 فارمیٹ کی سٹور کی گئی سب سے زیادہ کہ وہ سی کوشن رہی چاہیے مووی یا آڈیو یا یو پکچر یا یو ٹیکس نمبر دا سنگ اپ 01 کی سٹور کی گئی دل پر اصلی کی منصر یو منصر اصلی کی دا آس کی کوڈ دا استعمال ہی گئی کلم دیتا سو کمپیوٹر کی سر ٹائپ کاوئی لگا اصلی کی ہر یو کمپیوٹر کو 1, 2, 3 یا ABC بانینے بھول گئی لیٹ سیتا سو کمپیوٹر کی ए लिखन ए कंप्यूटर पर ए बन जाने कोई भी कंप्यूटर द कैपिटल ए पर जरे बन से लिखी 65 पी जाने लेट्स से तासु कंप्यूटर के ए टाइप कर कंप्यूटर द ए कन्वर्ट किसे था 65 था उस मिंग ऑफ में जो कंप्यूटर के हर सब 01 बन जाने स्टूट की 65 पर 01 बन जाने स्टूट की कंप्यूटर रवुल की था 65 द डिवाइड की 2 बन दे सब बने डिवाइड की द को 2 बन डिवाइड की 3 2s आर 6 2s are 4 1 is a reminder she am dara ke da dwar is dam to bani divad ki akhir ke din mun ta yu ve le rashi ar ve lu mun sara da vi a 0 1 0 4 5 6 7 mun sara da ga ve lu razi kada da su pala karwar jalo kai de di mun sara de har yu bil khala yu ve lu ta insha Allah pandi le jar de mun ga discussion ka de di ve lu da 1 The day the 2, the day the 4, the video double key, the day the 8, the day the 16, the day the 32, or the day the 64. Sorry, 64. Also, when you come 0 is 0, matlab of 64 plus 1, sarazi 65. Computer ke jagar da so a type koi a convert 65 ta 65 na a pe de format ke store andar ke mun sa da tool ask code conversion de da pe de store ki نمبر سسٹم دے اصلی کی کلر چی تاسو پا کمپیوٹر کسی سیف کوئی دا کنورشن کی گی پا کنورشن ہم سب سب بانی کی گی پا بائنری ڈیجٹس کی او بائنری ڈیجٹس دے تا ویلی شی بیس ٹو بیس ٹو والی زکر ویلی شی چی دے فی ہر ہم سب دو ایلیمنٹ یا با زیرو بھی یا با ون بھی ون زیرو ون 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 دے تا او بیس دا ہم سر ویلیشی عدد یو خبر یاد وساته یو هیکس امنګ سره دا ده چې دا موږ سره په یونټس کې استعمالیږي او یو هیکس هغه موږ ان شاء الله په دې لیکچر کې مخکې هم ډیسکشن کوو هغه موږ سره په نمبر سیستم کې استعمالیږي دلتا هیکس نه مطلب موږ سره سیدي 4 دی کله چې 4 بیټس رایمز شي هغه د سیمې لشي نه پات په ډېر لږ فزت اوس ایگزامپل در کوم کله چې موږ سره 12 ګرام رایمز شي هغه د سیمې لشي هغه ته ټول ویل شي دا موږ سره د نه په ایگزامپل دی 401011 Yeah, 111, the pronouns are the nipple, example, clear, so, watch. But we're going to do byte.
बाइट या ऑक्टेट, ऑक्टेट से तो वेलेशी बाइट वेलेशी 8 बिट्स था करे चिंता सर 8 बिट्स रा यूजेशी तभी तो सिविलेशी तभी तो बाइट वेलेशी ऑक्टेट मींस 8 ये वो करे 1 2 3 4 5 6 7 8 दामिंग सर 8 बाइट सॉरी दामिंग सर 8 बिट्स थी ये तो 1 बाइट वेलेशी every byte has its own value mansa jikam da yo byte de 8 bits de har yo bit par yo value we a value mansa sang me value mansa da de de value mansa 1 de de 2 da value ta so double ka 4 8 16 32 64 1 to 8 kata so mak kaze 1 to 8 plus da 256 plus 256 da 512 512 1024 2048 andar se mak kaze सर 4256 कैरेक्टर्स यो खबर यार उस आते कलम चमक सर बाइट है बाइट द हमेशा रे पर हम सर 255 या 256 कैरेक्टर्स सपोर्ट करी वो बाइट की 256 कैरेक्टर नजर तसु नशीन सर का वाले अगर तसु को 1 2 3 पर क्लिक बदे की दिस यू नो वाले टू नंबर 5 पर यो नंबर इन सर का वाले जी तसु बदे 256 नशीन सर का वाले दैट इज क्वेश्चन नजर 256 में वेले Okay, let's say that's 0 improved because you know 2554 and that means 256 characters, yeah, digits as you. The byte assign examples that also there comes that TCP IP consists of 4 bytes. That's of color computer the IP assign cover, IP Musa, Pasabani Musa will be for byte bunny, for so byte bunny, 4 bytes bunny. Simple that Musa, you example the byte 192.168.1.1. That's 256 initially mentioned cover. That the last limit come you 255. That means sir byte. Byte number ki manga razu kilobyte. Us KB ya kilobyte se tawele shi. Kala che mang sir 1024 bytes ra use shi. Yet si wele shi yeta kilobytes wele shi. Khabdal ta yo khabar ya rusa de kala che ta so data po storage de par istimal ho ta so ba keep it b istimal ho aw agar میم بسومنه 1024 بارز به تاسو راخلی او کلیټ سی تاسو خپل دا ویلیو دی ترانسفورمیشن د پر استعمال وي یا بینډ د پر استعمال وي او 1 کې دا موږ سره برابر وي دا موږ سره د 1000 بټس برابر وي بینډ کې به همیشه لپاره دا موږ سره 1000 وي او په سټورج کې دا به موږ سره 1024 وي اوس تاسو ځین کې به یو کوشن ارایس کیږي چې دا مطلب موږ سره 1024 پوری دي دا موږ سره 1000 ورنې دي 1050 ورنې دي هغه لپاره سیمپل موږ سره دا یو فارمولا ده موږ سره د هر یو بیل خپل یو ویلیو وي هغه ویلیو به تاسو ډبل کوئ دا موږ سره 1 ده 2 4 8 16 32 64 1 to 8 1 to 8 plus 1 to 8 I think 256 has 256 plus 256 5.2 نمبر څه مخکې ده تاسو به میموري کارت یو USB 1 GB مو استعمال کړی 2 GB مو استعمال کړی 4 8 16 دس کم تن بنی می چاره و چیار مثلا 1000 جی بی یوز بی ده اصلی که اگر 1000 جی بی نیوی اگر 1024 بی یا دس کم تن بنی می چاره مثلا 50 جی بی میموری کارت ده یا 50 جی بی یوز بی ده یا 50 جی بی هارد درایو ده دا پوسیبل که ده نشی تو سو دس ویلی شی چه مونس تره 100 ده ده نشی که دلی اخی بوچ ده ده اگر چه مونس تره مین ریزن سره دا کمپیوٹر آرکیٹیکچر دیزاین ده اگر مونس دیزاین شی بی داسی دی بل دا خبر علی ډیموکرات چې کوم مطلب تاسو سره کیپټل پیرازي کی بی دا موږ سره پیسې ملي کی ډیټا سټوریج د پر پیسې ملي او کوم تاسو سره د سمال لزي کیلو بټس دا موږ سره ډیټا ترانسفر یا بینډ د پر پیسې ملي دا د سر سو ځین کې به کوشن ار اس کی چې بینډ څه ته ویل شي بینډ ډیفینیشن کزې د تو په وسیله کې دی میکسیمم نمبر اف بټس ترانسمیټ پر سیکنډ मतलब तो सर पर यो सेकंड की सुन द बिट ट्रांसफर की गई ये तो सिमिलेशन ये तो बैंडविड वेरिएशन द फॉर डेफिनेशन दे कहता हूं कि कम स्टूडेंट्स नेटवर्किंग टच करे भी ये कंप्यूटर साइंस स्टूडेंट्स भी अगर पर द डेफिनेशन कम दे अगर कोई भी कोई और जो तक दस कम स्टूडेंट्स अगर बिल्कुल बेसिक कंप्यूटर में खास नहीं टच करे अगर पर बैंडविड डेफिनेशन से यो आसान डेफिनेशन हो को consider ke das taso yo class de pa class ke taso 100 students aste 100 students
ده سمبل ستاسو جيت ده په دې جيت کې په یو سیکنډ کې مطلب یو تن به روزي سوچو کې دا 100 سټوډنټس دا په څو سیکنډ والی چې په یو سیکنډ کې یو سټوډنټ روزي مطلب دا به 100 سیکنډ والی 100 سیکنډ دا ستاسو بینوت ده دا جيت کوم دا ستاسو بینوت ده که زه راشم دا جيت لږ زیات کما دا جيت زو سایز زیات کما مطلب اوس په یو سیکنډ کې 5 سټوډنټس روزي اوس به څومره والی دا ټیم کمیږي دي ته ویل شي بینوت میکسیمم نمبر اف بټس کلر سے ستا په یو سیکنډ کې 5 بټس ترانسمټ کیږي میکسیمم دا ستا بینوت ده او کلر سے په یو سیکنډ کې ستا سو 1000 کے بی یا 1000 بټس ترانسمټ کیږي دا ستا سے دا ستا سو بینوت ده میکسیمم نمبر اف بټس ترانسمټ پر سیکنډ دا ستا سو بینوت په کے بی کې کېدی شي ایم بی کې کېدی شي جی بی کې کېدی شي خو خبره یاد ساتئ دا به مونږ سره سمال وو څه به وي سمال به وي مونږ سره انټرنیټ بینوډ 100 ایم بی میگا بیٹس سٹوریج 100 ایم بی میگا بائٹس کیپیٹل بی کیپیٹل سمال بی د کیلو بائٹ نمبر کې به مونږ سره راځي میگا بائٹ یا کم تر تاسو ایم بی ویل شي 1 ایم بی مونږ سره 1000 کله چې 1024 کیلو بائٹ سره راځي هغه تاسو ویل شي هغه ته میگا بائٹ ویل شي 1024 1 KB is equal to 1024 byte. That is the conversion. 1 MB is 100 bytes. 1024 power 2. That is 1024 multiplied into 1024. That is 1 MB is 200 bytes. Inshallah, conversion is going to be convert MB to KB and KB to bytes. Let's say that you make a byte convert ka KB. Ta. تاسو مستکه اول بدا سو ام بي كي بي ته کنورت کوئ بي بي كي بي نه دوباره تاسو کنورژن کوئ ستا بايتس ته ام بي نه بعد موږ سره راځي گيگا بايت گيگا بايت ته ویلې شي کله چې تاسو سره په 1024 یا 1024 ام بي را یو ځای شي هغې ته څه ویلې شي هغې ته 1 جي بي ویلې شي 1 جي بي یا 1 گيگا بايت کله چې تاسو ته چې ما سره په 1 جي بي کې به څو کې بي راځي دا به کنورژن تاسو څنګه کوئ کنورژن د دې سوپر سیمپل دی اول 1 جی به تاسو کنورټ کی ایم بی ته او ایم بی به کنورټ کی تاسو ستا بایټ ته دین دا انسر راځي جی بی به کنورټ کی ایم بی ته او ایم بی به تاسو کنورټ کی ستا کی وی ته ګیګا بایټ نمبر موږ سره ځي ټرا بایټ یا ان کی تاسو ته ټی بی ویل شي 1 ټی بی کی 1024 جی بی کله چې تاسو 1024 جی بی کمباین شي هغه تاسو ویل شي 1 ټرا بایټ ویل شي اکثر مونږ وایو چې مطلب ما سره 1000 جی بی ده 1000 جی بی یا 2000 جی بی هغه اصلي کې 1000 نه وي هغه 1024 وي او مونږ خپل اسانۍ لپاره مونږ څه وایو چې مطلب مونږ سره 1000 جی بی ده 1 ترابایت کې څو جی بی وي 1024 پاور 1 1024 جی بی تاسو سره راتلی شي د ترابایت نه بعد مونږ سره د هغه د ویلې شي پیټا بایت پی بی ته هم ویلې شي په 1 پیټا بایت کې کله چې 1024 ترابایت سره یو ځای شي هغې داسې ویل شي هغې ته 1 پیټا بایټ ویل شي اوس تاسو ځین به دا اپلیشن ارس کېږي چې په 1 پیټا بایټ کې مونږ سره څو جی بی وي هغې لپاره سوپر سمپل 1024 پاور 2 کا مطلب 1024 پاور 2 څه ته ویل شي 1024 ملټیپلای انټو 1024 1024 انټو 1024 په 1 پیټا بایټ کې تاسو سره 1 ملیون جی بی 1 ملیون ویل شي 10 لاک جی بی ډیټا سٹور کیږي پیټا بایټ نه بعد موږ سره یو بل میموري راځي هغه ته ویل شي اگزا بایټ پر اگزا بایټ کله چې 1024 پیټا بایټ سره یوز شي هغه ته ویل شي هغه ته ویل شي اگزا بایټ 1 اگزا بایټ کې تاسو سره څومره جی بی ډیټا سٹور کې دی شي 1 بلین جی بی بلین ویل شي عرب ته 1024 انټو پاور 3 کا د اگزا بایټ نه بعد موږ سره دا زیټا بایټ یا زیټ بی ونس زیټا بایټ سره څومره ډیټا سٹور کیږي کله چې 1024 ایکس بایټ سره یوز شي هغه ته ویل شي زیټا بایټ او په زیټا بایټ کې تاسو څومره جی بی ډیټا سٹور کیږي 10 ټریلیون جی بی ټریلیون جی بی دا 1024 پاور 4 کا کتاب دا جی بی ته کنورژن کوو دلته سیمپل یو د میس کوشن را د موږ سره ملیون دی ملیون نه بعد موږ سره بلیون دی بلیون نه بعد موږ سره ټریلیون دی ټریلیون نه بعد موږ سره فور ټریلیون دی او پر ټریلین د بعد موږ سره انټي سیلین الله تعالی دې چې تاسو ته پر ټریلین باندې پیسې ملو چې خو په هغه ماته دي چې په حساب یاد دي مخکې زم نعمت علي او دلته بعد موږ کنورژن د ټریلین خبر او وي
صرف باندې ځان پوه کوي او کوشش وکړي چې په میز باندې ځان پوه کوي. ملیون یو ملیون یو ملیون کې 10 لکه، بلیون کې عربي، ټریلیون کې مسافه اسما میز کمزور دي سوري. زیټا بایت نه په موږ سره چې دی یوټا بایت دی وای دی وان یوټا بایت په موږ سره څومره سپیس وی 1024 زیټا بایت کله چې 1024 زیټا بایت سره یو ځای شي هغه دي سمه شي هغه ته یوټا بایت ویل شي. وان یوټا بایت کې څومره جی بی سټور کیږي ډیټا د حساب ما تلر راځي د خپل کلکولیشن او یو پچا تانسر یې کړئ په کمنټس کې مینشن کړئ. 1024 پاور 5 یوټا بایت ډبا دمو څه دی هغه ویل شي پرونټو بایت وان پرونټو بایت 1024 یوټا بایت سره یوځای شي هغه ویل شي پرونټو بایت او وان پرونټو بایت کې سوجي بي وي 1024 پاور 6 کای د خپل کلکولیشن کوي چې دا څومره دی. د پرونټو بایت ډبا دمو څه دی هغه ویل شي جیو بایت او وان جیو بایت کې 1024 پرونټو بایت سره یوځای شي هغه ویل شي جیو بایت او وان جیو بایت کې څومره چې بي وي 1024 پاور 7 دا کلکولیشن خپل ته وي جی بي او خبر یاد وساتي چې جیو بایت از د هایست کمپیوټر میموري اویلیبل رائټ نو ان د مارکیټ. موږ سره جیو بایت چې کومه د هایست کمپیوټر میموري د نن سبا کم مارکیټ کې یوز کیږي. زه د پاکستان د افغانستان خبره نه کوم، زه د یورپ میډل ایست او د امریکا خبره کوم. اصلي کې دلته زه تاسو نه یو کوشن ټیسټ یو کوشن دی یوټیوب ته ډیلی څومره ویډیو اپلوډ کیږي تاسو په ذهن په ملیون او په بلیون جی بي خو به دا سکور کیږي اپلوډ کیږي سوري. خو سر یوټیوب والا به څه کوي 1 ترابایټ 1 ترابایټ د ورځې به 1000 ترابایټ استعمال نه داسې نه وي هغه سمپل چې دا یو جی بي بایټ ولګه د هغې نو بس موږ خیال د میاشت به کافي وي یو حرف خو د میاشت زیات به سکور کیږي په مټ تیر شو. خو پاکستان خو فلحال ما 16 ترابایټ پورې یوز کړی دی خو دې نه مخکې زه نه متلی. اوس موږ راځو خبره کوو د کنورژن ته. کنورژن مطلب جی بی به ټرابایټ ته څنګه کنورټ کړي، ټرابایټ بیټ ته څنګه کنورټ کړي. هغه د پر سیمپل ریولیشن فارمولا ده ټو کنورټ سمال یونټ ټو بیگ جسټ ډیوایډ. که تاسو یو وړوکی یونټ مطلب کی بی ایم بی دا یو غټ یونټ ته کنورټ کوئ ته جی بی ته ټرابایټ ته پیټا بایټ ته څه به کوئ دا به تقسیموئ کی بی ټو ایم بی تقسیم کا کی بی ټو جی بی تقسیم کا جی بی ټیم دا دا به تاسو تقسیم وو. اوس تاسو ته پوښتنه کوي چې ما تر ماسه 512 ام بی ډیټا دا څو جی بی دی 512 کنورټ کا ډیوایډ کا 1024 باندې دا 0.5 جی بی همدارنګه 512 ام بی ټو کی بی دا څو خپل تقسیم کوي. بل لږ ټو کنورټ بیگ یا های ټو سمال جس ملټیپلای کتا سی یو هټ یونټ وړو کی تا سوري کنورټ کوي سکه ملټیپلای وان جی بی ټو جی بی 10 ریز ٹو پاور 7 بس دا چس انسر راځي نو تاسو ولر کړئ جی بی ٹو ایم بی ایم بی ٹو کی بی او کی بی ٹو بٹس دا فالو کړئ. دلته بل یو وړوکی شو ټاپک دی چې ډیر مهم دی هغه دی ویل شي نمبرینګ سیستم دا به انشاء الله کټیم ویډیو شو دی به ډیسکشن کوو. په کمپیوټر کې موږ سره سلور قسم نمبرینګ سیستم دی یو ته ویل شي باینری یو ته ویل شي اوکټل یو ته ویل شي ډیسیمل یو ته ویل شي هیگزاډیسیمل. باینری نمبر سیستم څه ته ویل شي دا سی یو نمبر چې هغه مون سره همیشه لپاره په 0 یا په 1 کې وي. دا سمالیس کمپیوټر میموري دا خل آی تھنک باینری نمبر باندې موږ ډیسکشن وکړو. هر څه چې کمپیوټر کې سٹور کیږي دا مون سره په باینری فارمټ کې سٹور کیږي. کمپیوټر چې کوم یوازې 0 1 کې جن پر داسې پر مون سره اگزامپل دا موږ کړو اوکټل نمبر سیستم اوکټل یا اوکټل ویل شي 8 دا سی یو نمبر سیستم چې هغه کوم سره 0 نه والا تر 7 پورې یو نمبر دی دی کې 8 9 انکلود نه وي او د دې بیس موږ سره 8 په بیس 8 سره 8 په ورته ځکه ویل شي چې دې کوم سره 8 ډیجټس وي 1 2 3 4 5 6 7 8 کله چې تاسو څو یو دا نمبر ولې کې چې 1 6 7 8 سلاش 8 دا موږ سره اوکټل نمبر سیستم دی کنه دی دا نه دی ځکه په اوکټل کې 8 او 9 انکلود نه وي. سمپل دا دی اگزامپل کلیئر شو. بل موږ ډیسیمل نمبر سیستم دی ډیسیمل نمبر سیستم هغه نمبر ته ویل شي چې 0 1 9 پورې پکې ټول ډیجټس انکلود وي. او بل موږ سره هیگزاډیسیمل نمبر سیستم دی دا سی یو نمبر سیستم چې 0 1 9 پورې او هغه نه بعد موږ سره سیم ټول A B C D E F
A the power, cutting resist in the power among A stimulus 11 the power B, C for 12, D for 13, E for 14, F for 15. The example simple means that 190 is to A, S 16. That's what you call the MAC address. The MAC address. That means the first one is the basic means the hexadecimal format by the simple thoughts that the computer MAC address. The other is run CMD, the command will kick it MAC. The word. That's what the MAC address is. 68B599EC103A4. That's what the MAC address is. Mobile MAC address check. तब हमेशा पाए तब सबसे कि हेक्साडेसिमल फॉर्मेट क्यों देन ये लोग उनसे नंबर कन्वर्जन दे बाइनरी ऑक्टल तक संग कन्वर्ट करो बाइनरी टू डेसिमल बाइनरी टू हेक्साडेसिमल ऑक्टल टू बाइनरी ऑक्टल टू डेसिमल ऑक्टल टू हेक्साडेसिमल डेसिमल टू बाइनरी डेसिमल टू ऑक्टल डेसिमल टू हेक्साडेसिमल हेक्साडेसिमल टू बाइनरी हेक्साडेसिमल टू ऑक्टल हेक्साडेसिमल टू डेसिमल दे हमसे مختلف कन्वर्जन दे थैंक यू फॉर